په یو ځنګل کې یو کارګو سي دوچ ډېر خوشاله ژوندۍ به تیرول لا سحر بشو ماخام بشو ډېر خوشاله ژوندۍ د کارګه تیرېده یو ځل کارګو وبسکلې د دریا په غاړه باندې اغه یو سپینه بتخ ولیدي سټ دېم چې د کارګه د سپینه بتخ ولید نو کارګه تیر زیات خفه شوې ده چې د سمر تکتورې مو دې بتخه لوګو رسمره خشت رنگې ده سمره خښته ده کارګه بتخه ورغله بتخه ویلې چې توخه ډېر خښته یو مالو ور د سمره په درنګمه او ته سمره خښته الله پاک پیدا کړې بتخه ولوي زما سو څن دتار ته تو ته وسن لري دل نه ده تو تی ک دوه انګو نی الله پکډیر خښته پیدا کړی وی کارګډی را خښته ژوندۍ ترې ده څه ټیم تر سوی چې د با ته نه وری دي چې با ته وری د کارګه خفه شو د خپل ځن نه نور هم زیات خفه شو بیا تو تی پسه ګرځیدو چې د تو تی به شرطه وینم چې کله تو تی سره ملاقات اوسه نو تو تی ته وې چې تو سمره خښته لا پک پیدا کړی دوه انګو نه دي تو تی ول وی چې زه څه خښته متهاله د مور مطلب خوبصورتینه لري دي مور تاسو پجن پښتوک نو زماده ذهن نه وته کم مرګری पेज नहीं कमेंट क्यों आ जाइए तावस تاوس ولول ویلې شي جی مور وېټاله دغه خوبصورتينه د دې د لیټوتی کارغلوي کارګوز دا مور پټلاش کې شو چې دا مور به څنګه وینم چې د لا پاک سمره خوبصورتي ورکرې دا کارغل اړ یو چړیاګر لا چړیاګر کې چېو کتل نو مور داسې په یو پنجره کې بند او ډېر زیات خلک راغلي سوق ولې تصویران او باسي او ډېر زیات شوک سره مور ګوري کارغه ورغلې دا, دا مور هغه تاوس هغه پنجره لور دننه شوره تاوس لوي چې تسمره خوش قسمت او سمره ښه الله پاک پیدا کړي سمره ډېر رنگونه دي سم ډیر خښټه خښټه وځر دي او سمره ستا فینز دي سمره مینوال دي خلک راضي تاسو را تصویران وباسي او خلک ته خوخی مور ولوي زړه خوش قسمت انم زه په خپل نصیب باندې ډیر زیات خفایم په دې ټول چني اگر کی زه ګرځیدم خوما ته په یو 15 کې مونږ دي ما هر مرغول دي هر ځنا وړم روزي په 15 کې کېد قوتما چرته مونږ لري ته د 15 کې کېد نه او زه غوړم چې زه ستاسو شانته وي او زه غوړم چې زه کار غوي چې کم اس کم زړه جون می خو تیرول کنه دا ورته مور هغه کار غته وي نو دا زمون د زندګۍ هم یو مګ زمون زندګۍ کې هم دا سه قسم کیسې ډیر راځي دا قسم کیسونه کله راځي چې کله موږ د بل انسان زندګۍ نه امپریس شو چې کله موږ ګورو دا انسان خوري رح کولې زندګۍ تیری د انسان له الله پکړې دولت ور کړې دي د انسان له الله پک منګله ور کړې ده چې کله موږ خپل کمپیریزن د ځن نغټو خلقو سره کو چون کې موږ لا پته نې چې په دغه خلقو باندې ستې دي دغه خلقو زندګۍ سنگر اوره ده آیا دې له الله پکړه دولت ور کړې سکو نشتا کنه آیا دا انسان په دې منګله که اوسېګي دې خوشاله کنا موږ له سپتانی کومونګه چې کله کمپیریزن شروع نو بیا موږ نه شکرایته هموړو چې کله کم انسان د ځان نګه ټو خلکو سره کمپیریزن کوي نو هغه انسان بیا نه شکرایته زي او په نه شکرای باندې الله پاک خفکیږي هم څنګه چې کارغه پہله خوشاله خپل ځان امپرسو ترسو چې بتخه نو ولیدلی چې بتخه یو داو هاشته نو خپل ځان نړتور شو خپل ځان نه شکرای یو کیسه لاره شروع کا نو انسان مونږ چې الله په هر څنګه پیدا کړیو چې سه همرا کړي دي ک لګدا ک ډېره دا ک بنگله کې اوسېږي او کو جونګړه کې اوسېږي او ک ډېر دولت راکړي ک لګي راکړي په هر سماند شوکور ورکړل پکار دي چې کله مونږ کمپیریزن شروع کو زمو په زندګۍ کې به غمو نه هم راځي زمو په زندګۍ کې به زمو زندګۍ نه بسكون هم ختمي او دا په ناشکرۍ کې هم راځي او چې کله یو انسان ناشکرۍ کوي نو الله پاک هغه لغهشت نعمتونه چې کم أغه سره وي نو الله پاک تیغهشت نعمتونه هم والي نو کوشش په ان شاء الله کو او که شي شرکول مقصد میں صرف تاسو سره دو دې کې سي شرکول مقصد میں صرف او صرف دو چې مونږه ناشکریو نکو او په هر سمانه د الله پاک شکر ادا کو ډیر زياته مننه جي والسلام